د تواف د پارا و د سعی د پارا د صفا مروا پا منز کی دی د پارا تحارت او اودس شرط او کنا یعنی دی سوال سوال چی آیا لازم دی چی او سڑے تواف کی او صفا مروا کی او دی دی او دا سب حالات کی الجواب دا اکثر علماء دا قول دی چی دا تواف د پارا او دس چیلی دا شرط تی یعنی دین بغیر او دس دین دا او دس نبغیر تحارت نبغیر تواف نسی کی او دا امام احمد امام مالک امام شافی دری ونو قول دی او اگوی دا دلیل پیشکی وی حدیث کی رازی چی تواف بالبیت صلات دا تواف دا اللہ دا کور نکول دا امدی سیل کمونس انو ایمانزل پار تحارت شرط درشان اگوی وی بسی بخاری سی مسلم کی حدیث دی چی عائشہ رضی اللہ عنہ وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم چکل تواف کون او دسی اوکو او یو حدیث کی دی سیم رازی دام پیشکی سی بخاری سی مسلم کی دی چکل عائشہ رضی اللہ عنہ بانی دا حج پا دوران کی دا حیز بیماری رالا نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی افعلی ما افعل الحاج غیر اللہ تطوفی بالبیت حتی تطہوری حجیان چی کم کار کی تو سر کوخو تواف بنکی چی سو پوری پاکشیوی نی در بعض علماء قول دے جمہور العلماء اکثر علماء داو او بعض علماء وینا وی دا او دس چی دے دا دا عفوان دا تواف دا پر شرط ندے او دا دا امام ابو حنیف رحمه اللہ قول دے او شیخ الاسلام ابن تیمیہ او نور دیر محققین او دیل ترجیح ورکڑی اگوی داوی لکا اگا حدیث چی کم اگوی پیشکی چی امام ترمیزی راوڑ دے چی تواف دی سی لکا منز وی دا حدیث سندن سی ندے دا مرفوع نشتے یعنی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر ندے کردے ہر چی دا خبر دے چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بکر تواف کونو او دس ساردان بیکو نو دین دا نوازی کی گی چی دا لازم دی زکر چی دا خود آگا طریقہ و لکا ہر منزل باغا او دس تازہ کونو آیا او دس ہر منزل کول اگر کا او دسی دا واجب دی نا مستحب دی اوی رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی عائشی تویلی دی چی تحر سکوا سوائی دا توافنا نوی دایو تا دید پار ویلی دی زکر چی حائز زنانا جماعت تا دن نشت لے دیو تا دین پار نیدی ویلی جستا یعنی تحارت نیشی تا تواف نیشی کولی خود تا با جماعت تزی تواف دا پار او کم زنانه بانی چی حیزی نو آقا جماعت تا دن نیشید لی او شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمه اللہ وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر لوی مخلوق حج کردو حجت الودا کی او دیرو صحاب کرامو سر عمری کردی دی کچر تا دا او دست اردام دا دی تواف دا پار زریوی ناغا با بیان کردو عام بیان بے کردو او دیسی سب بیان ندیر آگلے چی کلے بکی سڑے سو چکی نو دا دا امام ابو حنیف رحمه اللہ دا قول دا مضبوط کری او شیخ الاسلام من تیمیہ تحقیق تا نور محققین علماء دا که دلیل پرنا کیوں گروہ دا زورور کری او احتیاط دے کی دے چی دا جمہورو بدے قول بانا عملوش دیکھ جی کار گران ندے مشقت پکی نشتی انتو با اسم زی عمری الہ او دومرت تکلیب تیرے یو دا شار دا مسروک نو احتیاط تینی تا دا اختلاف نووتی اختلاف دا علماء نا دا وطول عرصشو یعنی او دا سوکا او توافوکا نو دا دوانو پا نیزمان استا تواف سشو سیشو دا ولنی قولو لو کدویم قولو دوانو پا نیستا تواف سیشو ها دا دی او فائدہ کی دیشی دا دی دویم قول اغا دا لکوز مثال که او سڑی دا حج پا دوران کی دا سمک گنا دا او دا دا او دا سماج تواف پا دوران کی دا او دا سماج اس که دی بیازی بیانی شرات لے یعنی که لار او دا سردن بینر یا روجو آخری ورزو کی یا بیمار دے یا عمری زیاد دے نو بیا دل پا کار چی پا دغا قول بانی عملو کی خیلیم دے کنے او نور احتیاط سکی رے او دا سو کی ہر چی صفحہ مروا دا نو دید پر خو او دس چاردام شرط ندے دا خو دا اتفاقی مسئلہ دا دا ایمہ و منز کی اتفاقی دا دا صفا مروا دا پر او دس شرط ندے خو غور دے او کسو کو کی یعنی سعی صفا مروا بغیر او دس نا نو عمرے سے دا سعی دا
پوه شوی بده مسئله گیم دین یو غټه مسئله رو تلکه و مسئله جماعت استوازی اکلا پس پوه شوی.